أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سواتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يتذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سواتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط فأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بداكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. مقصد سورة الأعراف بیان د درېم مسلو ده. یو تسلی نبی اسلام تھا او هر د الله کتاب بیانون کی تھا چې کله ته د الله کتاب بیانې تکلیفونه راځي اړه به نه تنګې. اول کې به تکلیفونه وي آخري انجا بستا بهتري ستا دشمن والا هلاک کی او ته سا ملګري والا سرخرو کی دائی مشن به ختم شي ستا مشن به چلېږي. په دې باندې واقعه د موسی علیه السلام اخره کې ذکر 103 نمبر آیت نه وروسته چې وګوره موسی علیه السلام څلوېښت کاله مقابلې کړې اړې نه تنګ کړې. سور ظالم بادشاه سره مقابله چې ماشومان بچي به هغه حلال ور پوه شي. دارنګې بیا هغه سامیر سره مقابلې وې. دارنګې قارون سره وې حامان دي سره وې اگر نه تنگ کړي. اول کې ابتدا کې کمزور او ملګریم کمزور آخر کې الله غي تباہ کړو دشمنانه دی الله بچ کړو. فلا کن فی صدق حرج رما تنگ رمبای مطلب تسلی. دویم مسله ترغیب ورکې اتباع د ماوندل الله احکام توي یعنې د الله احکام باندې عمل کول تا شوق پیدا کش دا اللہ احکام بان عملو کئی دا اللہ پا کتاب عملو کئی اپا دے بان واقعہ دی ابلیس اول اول کے بیان بیانی چو گورا آیت نمبر بارہ نہ رستو آیت نمبر گیارہ نہ رستو جو گورا ابلیس اعتبار ماں دل نو کڑے چا اللہ ہوتا ہے اس جلے آدم آدم سے سجدہ ہو کا ناغ پا کی قیاسوں نہ اکڑا نو اللہ ذلہ خوار کا دغاش مدخور مخروحا شا مضمون مدخورا شا نو دارنگی تم کر اللہ دی کتاب اتباعو نکے تبا مدخور مخضور مدخورا شا اے مسلمان. درہ محصر پا سورت کے دا ترغیب ورکی رد شرک بیان توحید تھا. پدی مان واقعات بیان پیغمبران مینز مینز کے آت نمبر یو کنش پیتا روستو چوکر ہر پیغمبر بیان توحید کرے یا قوم عبداللہ توحید ما لکم من الہ غیرو رد شرک. تو قطعان تا پیغمبر و عرصو مولئی سے نو تب ہم رد شرک کے بیان توحید بکے دا آدم علیہ السلام او دا ابلیس واقع شروع ہوا دا آدم علیہ السلام دا ابلیس پا لمسا بانے
داغه پوسوسه باندې ادم بابا داغه د بیبی نه غلطی وشو یو لغزش تی وشو امیوه او خړه الله پاک ولته تنبیه ورته داسې وکړو ما تا ته ویل نو چې دا به نه خورې ما تا ته ویل نو شیطان ستا دشمن دی ته خبره به نه منې داغه دې ومنله ادم بابا توبه واسي اثر دی چې ګور پیغمبره هغه ګناه کړم نه دی ګناه دپاره اراده او قد شرط دی د هغه اراده خو نه وه لکه رو سور طه کې راځي آیت نمبر 115 کې غالباً راځي فنسی آدم ولم نجد له آدم ولقد عهدنا الى آدم من قبل فنسی منګه حکم کړ آدم صاحب ته پخوا چې دا دانه به نه خورې فنسی دغه نه یرسو یرسو په یره باندې کې اوس چې سړی وخوري لکه روژه کې تا تو یہ خوراک بن کے اسکاک بن کے اوبنس کی اوتا پیروس کن تو گنانگار تو نفنسیا دغنیر شو ولم نجد له عظما او نو مندل من دل قص گنا دا پر گنا کی قص لازم شرط دے دیرے بانے قاضی آیت دی کی ولم نجد له قصدا للخطویہ قص خونو گناہ دار سو اعراب گرے اعراب کے آیت نمبر چین کی وہی چہ آدم گناہ نے یعنی گناہ فار قص شرط ہے آیت نمبر پانچ آخری سر ولیس علیکم جناحن انشتے پتابان گناہ فیما فاغ کار کے اخطاتم بھی چہ خطا شتا فاغی کے ولیکن لگشتے دے گناہ ما فاغ کار کے تعمد قلوبكم چقص کری باغی بانستا تورنو وکان لا غفور رحیما او توبہ بیا باتا لو تب یم نو آدم بابا کو قصدن کرنو نو گناہ رقم دانا شو خدا رو پیغمبران شان دے چا غین خلاف اولا کاروشی خلاف اولا غی تو چے کہ ثوابی اپنا کولو کی گناہ نی دیتوی خلاف اولا یعنی چې هغه کار د ثواب خو د نه پاتې شو لکه نه پلو وې نه کړه نه کوې نه کړو ثواب ورته میلاو نه شو نو ګناهګار خو نه شو خو بیا هم پیغمبر چې کوم دی هغه استغفرالله وایي یاره ما نه غلطي وشوه ما نه ګناه وشوه دا د هغې شان عبودیت دی ښه کله پیغمبران باره کړی چې استغفرالله استغفرالله کوي دا د شان عبودیت دی هغه معصوم دی ښه پیغمبران معصوم دي معصوم نه ده چې الله غي بچکړي پاغې نه نفس غالب کړي شه نه شیطان دا عقیده د ګورې د مؤمنانو د مسلمانانو عقیده دا ده اصول دي د ایمانداري چې پیغمبر معصوم دي ان الله دا غي هغه ساتل له حفاظت کړي ده د نفس د شر نه ما او د شیطان د شر نه څوک چې پیغمبرانو ګناونه شي وی دی کیږي نو امام بخاری وای دا مسلمان نه کافر دی زمون ټول کتابونه دا سره مسلمان نه پیغمبران نه ګناونه نه کیږي هغه الله ساتلی او صحابانو ګناونه شوی دا ځان ته نوٹ کړي اینه ګناونه شوی دي خو هغه ګناه ته الله ګناه نه دی ویلې نو موږ له نوی فکر دی موږ ته ګناه وو پوه شئ به اباکی صحابانو رسو چې کوم اولیا دي لولی خلق دی تر قیامت بوی دا اولیاء نیکان خلق اینا گناونا کیگی خو اللہ آغای پا خپل گنا بانے کی تنبیح ورکی یا پیس مصیبت راوالی یا سبل سا خوب ہوئی نی وی یا رئی اندے توبے ہو باسی دے توبے ہو باسی یعنی پا گنا بان بیا میشگری نکی نو بیا پاک اللہ پاک اگر محبیب کی باشر دے نو دا پیغمبران د توبه دا مانند چې پیغمبر گناه کرده نو دیده ای چونکه آدم بابا نا یو خلاف اولا کارو شد چه اللہ تای دا مکوا او دا اغا نا ای رو پا ای رتی نو شد پا ای رتی نو شد اوس دا اللہ تا ظاهری که چه خدای ما تا ما بکنه پا خپل خیال اغا زن گناهگار گرنه خدای و تا گناهگار ندی ویدی نو چه خدای و تا نمو و تا لیوائیم
دغه چې په قص باندې کار نشه ګناه دینه نو چې خدای وته ګناه انده په خپل کې دمو وته ګناه وای لکه صحابه او تعالی ای ګناونه کړی دي یقینا چې کړی خو الله وته ګناه ګناه وای نه نو موږ وته لري وښه قال او دوالو ربنا ورب دنگا ظلمنا انفسنا کمیو کمان فرد خپل ځانونو فتکونه من شی به ځان د کمی کوونکو نه الله مونږ کمیو وکړو وایي لم تغفر لنا که چېرته بخښنه ونه کړې مونږ ته وترحمنا یعنې لم ترحمنا معنی رحم ونه کړې په مونږ باندې لنکونن من الخاسرین خامخا شو مونږ د تاوانیانو نه دغه الفاظ د توبیر سورة بقرة کې آیت نمبر 37 وګورئ لومبی سفاره ودرسم آیات فتلقى آدم من ربه کلمات نو واغستې آدم علیه السلام در خپل نه څه کلمات زده کړې هغه یې ولوستې نو فتاب علیه الله مهرباني وکړه په هغه باندې انه هو التواب الرحیم اکلمات کوم هغه دا و اکلمات په خپله ټول مفسرینو چې هغه دا دي چې قال ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اوس بعد خلکو یو حدیث جوړ کړی دی ځان نه من گڑت پیرے کنا من گڑت چی دخ پلے خیٹے نہیں جوڑ کرے آو دا دیر دی من گڑت حدیث اللہ دے محدیثین اللہ ملول مقامات ورکی چی آگئی پا دے باپ کے دیر زیاد کار کرے کچر دا غشے نوے دی دا غا حدیث و منگ تباہ کرو دا ہم دین بے تباہ کرو و چونکہ اللہ پاک دے دین عظیم واری قصدہ دا کسنگ چلو قرآن اگر سے انا نحن نزلنا ذکر و لولا حافظون دارنگا اللہ دی طول دین اللہ افادت کی اد آگی ترقی دا دی چی وقت پو وقت بانے حق پرس علماء پیدا کی لکہ بعد بیمان ملیان پیدا چی پر ملک پار ملک نو دا او کتابون ملی کی غلط عقیدی پیلاو کی بخلق کی انو بیا حق پرس پا ہر صدی کی و حق پرس علم پیدا کی گا تا مجدد پیدا کی آغا مجدد آغا سید پیغمبر وارسی آغا بیا دا آغا دین تجدیدو کی آغا چکم گن بلا مکا چلی دا غلط ہے کی آن دا آغا تجدیدو کی آغا مجدد کی آو دین بیا حق پرس آتا را والی اس آغا سوک دے نو سوک مودودی مجددو سو کوئی پر محمود مجدد سو کوئی پر رحمان مجدد دے آر تڑے مجدد با آگا چاہتا ہوئی چیار خدای کتاب بیانے گی عوام ہوتا اگر آپ پیغمبر جانشین قائم مقامی ہر پیغمبر دو خدای کتاب پیدا بے نخید مجدد خان چی با او ہر پیغمبر پیسی نی دی غصی پدین بانے دا اللہ پکر نو مجدد با آگا خلق کی چیار خدای کتاب بیانے گی مجدد تا پتن لگی دا مجدد ما کنا اگر تا پتن لگی دا مجدد ما کنا باشه خونه خیره تا خیم چا بدایی چه دخده کتاب ببینه او خالص دا اللہ رضا رو پاره بینه پیسی و بچان ناخلی دکا و مجدد دکا خلق پیدا که اللہ پاکا او اگر اگر گندونه چکم خلق خوار کری زم پا زمانه که داته معلومی گی یقینی خبرنا چه حضرت شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ دا مجدد دا مجدد لکا اگر پیسی پا دین نگی غستی بلکل دا تو نشتا بی طوری خپل پیسی بیر گولی چه چرتا بطا دان سر خپل روٹای و اڑاقا دورا قدری دورا اگر اختیار کرده چه چرتا بطا دان سر خپل روٹای و اڑای و دلی دیدائی که خانا نشوکی جان بادر دی اس سے مردے کو جو اندے غالبان لکھا جو اندے رکھا مردے واللہ ونا وہ خوانے سڑے اگوال دعوت رکھنے شیخ القرآن لڑا تقریر چوکا دری درین میں گیٹے تقریر رکھا شیخ رحمت رکھا اگوال تا مولان راگون کرو مولیان وار تھے
خانان نو ته لالچ ورکړو مولانو ته کینولو چې تقرر شو او دو هغه غویا لال کړو خلق ته را دی چې القرآن سره خپل لوخه اي کې ځان تر ته ساق دالوړو ځان تر اي دا کینان جان بہادر خانوتو چې تاسو کوی جی روغه به دا غویا ما چلال کړی به چل سی لال کړی هغه باندې وکړو ما خو د دوه غوی نو په چا غویا د خپل لوړه ځان تر کړو ما وینم ته دا ما چاله وي دا چا د چا لار کړ په یو خورخه او زه وروړه نه خورم چا نو کینا سودا هغه خان وای وای ما وی چې ورته چې دا د وګوره مې دا د خپل کور وروړه به ما چې نوړې وکړې و خورا کنه به ما چې هغه نوړې په هغه تل کاره کې ساده تل کاری ما په کې دا وی هغه تابه چې به خلی کې زما یو کس قانونه په ایما خلکو چې راشه لکه دا دیول دب دبل چا ډوړه نو راشه راشه دا ډوړه دا ولې هغه د حلال ډوړه وا وهغه مجدد چې وی هغه د پته نه هغه نه دی ورسره مجدد ما دا څو کونو چې نه هغه نه دی ویلي زمنګ دا تقریبا یقین دی چې مجدد دی علم غیب خبره مونږ ته پته نشته خو ښکار دی چې مجدد دی دغه پیغمبر او ډیوټي د پیغمبر غون تقریبونه تر رسول شي دی په ولې شوی دی په ګټ وشته شوی دی جیلون ته تل دی ډنډ ته غردول شوی دی او بدنامه په هغه لګیدلی چې کوم چې کوم په پیغمبرانو لګیدلی نو الله بیا دا شان خلق پیدا کوي هغه د هغه دین تجدید کوي او هغه ګن بلا چې خلق هم خوار کړي په دین کې هغه وباسي په هر زمانه کې نو کتابونه خلق لیکلي احادیث یو حدیث یو کړه منګړته چې لم ما یک طرف ادم الخطیه مانے گوری دا مانے سر غلط الفاظ سر غلط دی لما اقترف آدم الخطیہ الکا چا آدم بابانا خطاو شوا آنو اوی بے چی انی اثر کو بے حق محمد صلی اللہ یا اللہ دتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوسیلے بانے سوال کو ما تو معافی ہو کیا نی خدا پاک وطے وکیف عربت محمدن وقف عرفت محمدا تو محمد صاحب سنگ پہ جائیں ولم اخلقه ما خلا پیدا کرم نگے نو دو توی اچیا اللہ لما خلقت بیدکا رفعت راسی ونفخت فی روحکا کالا چی تا تو جوڑ کرم ابیار پر ما کے روح ہوا چو فرفعت راسی نو ما سر چت کا فرایت مقدوبان علی قوام عرشک نو ما ساد عرش پا پایو بانے لکلشوے اولی لکلشوری دل چی لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ نو دا پوشما چی دا خودو که اکرم خلقک دا خودستاس دیر چت بنده دے دا کچ دا خپل نوم سر دا غنوم یاو دایا کرده نو دا خود دار پیغمبر نوم سر دا اللہ نومی لا الہ الا اللہ موسى كلم الله لا اله الا الله لا اله الا الله اسماعيل ذبيح الله لا اله الا الله ده هر پیغمبر ده دي كلمه تر ده پیغمبر نو نو اذا پوه شما چې دا او تاسو لري لري بندره نو ما ده ده په وسیله سوال کړ الله وته صادق ته ادم ادم اته رښتیا وي اما ما کړه ولولا محمدن کما محمد رنده نه محمد صاحب نه پیدا کول ما خلق تو کا تو ما نه پیدا کړي او کما خلق څنګه چې خلق دي کړی علي السلام خو نه ما لکه څنګه چې خلق دي ما ده دا لکه غا الفاظ تقریبا دا غا الفاظ او ګوروي دا ادم بابا تا ما پیشو نبی صاحب خدا پس په وسیله وسیله ثابت نه شوی وسیله ثابت نبی صاحب باندې وسیله نیویشه الو پیدا نو دا وسیلی شوی دی و اتان تا پوست کما دک حدیث شده دا حدیث ده تیو پی ایمان واش دا حدیث ده دا دره کانو گردو و حدیث حدیث و حدیث گردو ایجا حدیث تا ہوئی حدیث دا پیغمبر تا هم خول تا ہوئی دا پیغمبر تا هم بیلی دی دا بیلی دی دا خواه من گرد خبر دا دا حدیث دو بنیاد دی یو سند دی یو متن دی
سنه دا چې حدثنا فلان او حدثنا فلان دا په منځ کې کوم راویان شپږ یا تیر تر چي نو دي دوی سند یو د متن د حدیث دغه مضمون چې کوم دی ته متن وي دا دواړه به کتی شي اول به سند کتی شي سند صحیح دی په دې منځ کې که بېمانه کس خو نه راغلی لکه که بېمانه کس پکې راغی یا رافیدي یا بل څه غلط عقیدې والا هغه حدیث ختم شي نو که حدیث متن صحیح دا سند صحیح بیا متن ته کتی شي چرته متن خو د قرآن نه نه خلاف چرته متن صحیح حدیث نه خو نه خلاف نو چې بیا په دې باندې وکتی شي نو محدثین ورته په هغه باندې مهر لګوي چې دا ثقه حدیث دی اوس که فرض کا سند یې ټیکي خو په متن کې غلطي نو بیا هم هغه حدیث رد کوي نه متن چرته قرآن سره ټکراویږي یا یو بل صحیح حدیث سره ټکراوي د بخاری شریف یا د مسلم شریف روایت سره متن ټکراویږي نو بیا محدث دا نه وایي چې دا حدیث غلط دی بلکه هغه حدیث کی تعویل وکړي هغه لکه مثلا مثال لته ما لکه یو حدیث کرا دی چې لا صلات لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب چا د فاتحه ونه مودو نشه دا حدیث د بخاری شریف دی ایو روایت کرا دی ابن ماجه رحمت الله علیه چې من کا لو امام فقرات الامام له قرات ته چا چې امامین دی امام قرات دغه فرق قرات دی دا دواړه حدیث دی اوس به څه کې یو بل چې فاتحه ونه وي نو موږ بل تر دوی چې امام په د امام قرات د فرق کړ دی فاتحه ویل ته حاجت نشته نو اوس به څه کېږي په دې کې بیا حدیث دواړه صحیح دي نو بیا محدثین په دې کې تعویل لکه زموږ دا محدثین فقها لکه امام بودپه وایي چې د هغه دا وروستی حدیث چې کوم دی دا امام پسې چې یو سړی ولاړي هغه ته حاجت نشته وی د امام قرات د هغه د فرق قرات دی او لومبی حدیث چې موږ کوم د بخاري ویلو دا منفرد دپاره یو سړی ځان لمونځ کوي او فاتحه ونه ویله انو مودنه کی ولی قران کریم او غبل ذکر چې د امام قرات فرق را ده او قران وای و اذا قرن قران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون نو قران وای چې قران پڑھاول بیانول شي نو چې پته درګی وګوته کې چې پته درګی او د قران سره ټکراو د مضمون د حدیثه د بخاری شریف د حدیث سره دا قرآن سره ټکراویږي نو په دې کې خلکو تعویل وکړه نو که متن هم غلط دی او سند هم غلط دی چې متن هم غلط دی سند هم غلط دی نو هغه حدیث خو دوی خواته ختم شه پوه شئ بیا ځکه دغه حدیث سندن هم غلط دی عبدالرحمن ابن زید ابن اسلم په دې کراوی دی تمام مفسرین وایي چې دا بېمانه انسان دی منګرد حدیث دا کوي سند هم غلط دی بل متن هم غلط دی د قرآن سره ټکراو دی قرآن کریم وایي فترق آدم من ربه کلمات آدم بابا د خدای نه څه کلمات زده کړه خدای ورته وښیل هغه یې ویلې یعنې الله له پړه کې واچول هغه یې وویلې او الله معاف کړ نو کلمات خدا دي دا ذکر کړی قرآن کې او حدیث کې دا دي چې آدم وایي ما بره وکتله نو ما لا اله الا الله محمد رسول الله ولي دنا دغه پوښ وي دا د دې چې سره ما دا غو وسیله ده که پېښ کړه ته قران نه دغه ما ټکرا شو او درېم دا د قران نه ټکراوي دا حدیث چې دا حدیث اخیری الفاظ دادي ولولا محمد الله ما خلقتک که محمد ته مې نه پیدا کول ته مې نه پیدا کول مطلب دنیا رو محمد رحم دو فار پیدا کړی شه دا او قران د دنیا می توحید لا پیدا کړی مون تفصیل کړو سورۃ البقره کې آیت نمبر 37 باندې مون تفصیل دا خو اته غا اشاره ما وکړي چې دا غا آیت چې آدم بابا ویل او هغه ته بابا شو چې قال ربنا وې دوار ور بدنګا ظلم اګورې وسیری ته ورکا د چا وسیله په ربنا د الله ربوبیت په وسیله کې پیش کړي په دې صورت کې 180 نمبر آیت کرا دي ولله الاسماء الحسنى دا الله د پاره نمونه خیسته فدعوه بها نو غواړي د الله په دې نمونه سره فدعوه بها
غواړي دا الله نه په دې نومونو سره آیت نمبر 180 کې وذر الذين فلله الاسماء الحسنى الله خل خل مو فتوه په فاتي غواړي نو ګور ادم بابا ربنا د الله په اسم د رب سره په وسیله باندې سوال کوي ورب څنګه او فالون کې زما ظلمنا انفسنا کمه کړه موږ د پاره د خپل ځان د خپل ځان موږ نه غلطي شوې ده ولم تغفر لنا او که تا موږ ته معافي ونه کړه او به موږ رحم ونه کړه خامخا شو موږ د تاوانانه نو الله پاک وی بابا فتلقى من رفق فكلمان نو فقرا هغه ولوسه فتاب الرب مربان نو قال اهبطوا ويلا اهبطوا مصرا كشي يا لارشي اهبطوا مصرا نشتا بكي مخ بقرت من الاخر قال اهبطوا ويلا كشي يا لارشي دوالا ماني كشي ما من دا اغا چا تايد كشي توقي دا جنة پاسوانو كو توقي دا جنة پاسوانو كو كم كي چادم باباو كم دا جي مسلمانان بدي دا قیامت نبار اغا سوانو كي لغا جنة تولا نو بعد وی علما چې دا اما آغا سوانو آغا جنتو کم چې رستو با تخرده بایی که دا زن رو جدا باسته دا زن رو جدا باسته چه اپ بزید مکو دا امام رادی دی ایش کار دی اگه پک پلک که لگیاری مونگ بس شعرگو نگه کهو نا مونگ دا علم ترسیده شو نا مونگ پای بانسو جرح کولی شو خطوک چو وی چه اسمان که او دایی دا پرمانه تایید داره چه بیتو مثلا کش شید آو سوک چوی پس مکا مانو آیا دا پرمانگ ای بیتو مانا کئی کهو چی لار شید لکه ای بیتو مثلا لار شید یو خردانه چی دا دی چه پاسمان کو دا بنی سر آتا کش شید مثلا دا مثلا مراد یو خرده ای بیتو نو قالا بیتو اوی اللہ بیتو بعدو کم او دایی یا کش شید دی زن بعد کن بعد استاد و فرد بعد با دشمنانی یا خدا چی ابلیس او تاز با دیو بل دشمنانی ابلیس او تاز با دیو بل دشمنانی لکار نمبر باید کتیر جون و اقول لکما این شیطان لکما آدم و این سر دشمن دیخ کارا یا خدا مانا را یادا چی استاد و اولاد که و بعد ابلیس شاگردان شی ابلیس تابیدار باشی بعد با دو خدای پاک دو کتاب تابیدار شی بعد با اولیاء و رحمان شی بعد با اولیاء و شیطان شی دو بخبرو که دشمنی بی قال اهبطوا و اللہ کش یا کش یوزی بعد ساز فار پار با دشمنان دو پار با دشمنان بی لگو لکم فی الارد مستقرون اتاد دو پار پاس مکہ بی لگون ادر مستقر مستقر د قرار ځای لکه سړی منډه وي استړ شي یو پنځو منټو له ودرېږي لږ سا په ځای کې دته مستقر یې مطلب دنیا کې ستا لوګو نه لکه منډه وی ودرېږي هلږه دمه پکې ده ستا لوګو نه وخت دی زمونږ ورورو نوی سالې تیر شو ډېرې منډې والی په دنیا کې ځان لیم والی بچو لیم والی خپل لیم والی ډېر نیک انسان آخر کار لاړ نوی سالی پوره شو مونږ دی به سینچری پوره کوي ځکه زنګ په خاندان کې د دومره عمر والا څوک مونږ نه لیدلی زنګ په پلارانو کې نیکانو کې مونږ ته پته نه شي تر نوی سال تر مونږ ټول هم دغه سټ پینسټ ستر کې دی کې روان یو سټ نه شروع شي تر پینسټ ستر پورې دیارلس اسی پورې دی پکې نوی ته رسېدل خو آخر کار لاړ دا دی اوس رسېدلی دی خدای د سره دغه ښه معامله وکړي میلمه دی الله ستا تو سره ښه معامله وکړي نو مستقرونه لوګونه کې اوسېدل دي په دنیا کې آخر به ځي او متا لهینه فایده ده تر یو وخته پورې لوګونه وخت دی بس قال وی الله فیها تحیعنا په دې کې به ژوند تېروئ تاسو او فیها تموتون اپدی که امرائی تاسو و منها تخرجون ادین برایسته شئی بیا آخرت که یا بنی آدم او تنبیهات شروع کیگی دادم بابا واقع خلاص شو
کیونکہ آدم بابا سر مقابل شیطان اکڑا ولی اتر اکڑا چه شیطان دو وجن ابلیس دو وجن دا آدم بابا دو وجن ابلیس زل خوار شا نو آگوی چه مال مولا تراکت بدا کن دو بدا کن آدم رسول استارا اٹھارا که تا سولی دل آدم رسول استارا که نو اس اللہ آدم بابا اولاد تنبیح ورکی چی گوره دا گر سا دشمن ده او ستا دا بابا دشمنو او دی ستا بابا جنت نیسه تاز با اون بازی آنو تا خیال که وقتا دا بچاو چلو بخی چه شیطان نمبر سنگ بچ که گه از شیطان ات کندی مو تا دا سلور تنبیحات دی آیت نمبر 26 که آیت نمبر 27 که آیت نمبر 31 که او آیت نمبر 35 که رنبای تنبیح که داوی دا لباس با اهمیت بانی زور چه آجی جامان شیطان نبازی گره جامان شیطان نبازی دکھ جامان او باسر بس بربند اکڑے بربند اکڑے یا بنی آدم کلچ سڑے لیٹرین تزی سوئی اللہم انی اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث حال تا خوب دیتیم بی پردان و بی پردی کئی دکاو دسمات کئی جو خدا پاک شیطان دی دینا رکشی چی ما اونی نی اللہ دیدی که رکش طریقی بی اللہ خیلی شیطان بچاو دا پارا دا شیطان بچاو دا پار طریقہ دام دا آجی آیت کرسی وائی لا حول ولا قوة الا باللہ وائی او دارنگی دا لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد لله كل شيء قدير دا سل ذل الله وهي سهر كما خام كي يا بني آدم وأولاد آدم ما توي تا توي من توي قد انزلنا لكم لباسا يقين رالي قلي مي بتا سباني لباس رالي قلي مي اني پیدا کرن انزل بمانا دا خلقا يعني قد خلقنا لكم لباسا خودی دا انزلے والی ہوئے یہ دا لباس شرافت تا اشارہ دا لکہ سنگ چا اللہ قرآن را لے گلے اخمقام دا رنگی دیم را لے گئے جس روکہ ہم دار جامع لرکوما پردہ یعنی پردہ دا اللہ حکم دے ابھی پردگی چکم دے اگر شیطان فلسفہ دا قد انزلنا علیکم لباسا یقین پیدا کرنا میں استعادفا علیکم لین لکم لباسا جامع یواری سوآتکم پتھائی ستاسو بدنونا یواری پتھائی سوآتکم بدنونا من دا سوآت مانا کرو بدنونا سوک جا دا سوآت مانا کی عورتونا عورتونا دا متیاز دنیا دی او دا لوی بول دا تا عورت ہوئی دی نو بیا مطلب دا دے چی دے لباس اہمیت صرف تر عورت پٹھو رو پور بیا دے خلق جنگیا چاہی بیا جنگیا چاہی دے جامو تا حجت تیشتے نمون دے سوات مانا کھڑے وا دے سوات مانا دے سوات مانا یعنی صرف اگر دے شرمگاہی ندی دے سوات مانا پورا بدن یواری سواتکم پتھائی استاتو بدنونا وریشان او خائست ریشت الکولے گی دا مارگو بنو تا دا چرک بنو تا دا کونتار بنی پی جانے کنا بنو تا سور دکے پر نو مطلب دا دے لکتنگ چی پا مرگای پا پروانے وزر با خیستخ کاری دک کرنگ انسان پا جانبان خیستا کاری نو جنس لکه مرغان چی دی وزر دگر بنی لیرے کری مرغان بنی لیرے کری چر دی بنی لیرے کری آ خیستا کاری نو چی انسان بنی جامی لیرے شی بربنی تا سو کو رکن پیدا که چرتا بعد خلکو پوٹوان را دی خزی پک بربنی دی بربنی دی تو تا سو کو رکن سخیخ کاری یا سڑی چی بربنی بد لگی چونکہ شیطان حرامی دے ایوہ تا خیستہ کرے سڑے خد پا پردک خخ کاری
کما خده چه پرده کهی کنه داغی بچی اگه با مدد ناکی اچه کم خده پرده نکهی داغی بچی با اگه بیحیائی داکه یو سڑه او یو سڑه او اگه خده اکره خده دیر دیاتا حیاناکوا ده پی محنت کو خو آغا آغی بلکل آغی با لاسم دستانیا چولی اخپیتا خپوتا من دستانیا چولی یو بچه او شد یہ سڑی پہ کوشش کوئی خیر دور دور تک تو پردہ تھا جاتا لیکن مخ کہا رہا کا آگے خرے چیز تھا وہاں خرا تو خستہ آخر رہے ماں آگے ادھر ٹھیک تھا آگے مخ کہا رہا کا دگا دوران چکار تیرا نہیں ابل بچے ہو شو دو تے گور تو بچے ہو شو دو بچی دو شو کا نا اس سے کہہ دا جامی بس دگا شان برکا در کہہ دا شان گر رکھا آگے ٹھیک تھا چیز تو آئے چیز تھا وہاں خرا تو اس سے آخر رہے ماں نو آگ نہ باد بچے ہوش نہ بچی لو شو دیکھ دے دکھاؤ توے اس کو بچی لو شو کا نا ویتا تے او شیخ ہے مخا ویتا تے او شیخ ہے مخا ویتا لگا رہا پٹ کی نا او دا پجڑا شو اڈی رکھ بدحال شو مشر زیر آگے یہ والے مورے ویستا پیارا سردار سر کوئی بول مڑے رہا آخر خیر دے باؤ گراستا خاون دے او تو خدا خدے کنا او سا غزوی دے مور تنظر کے چی خیر دے بی بی خیر رکم با غلطی باشی چل بیا بتانا غلطی شی خیر دے ماہ پی کا اگر خدتا اگر چل آر دے بیا جڑو نغمان دمی زیر آگے اگر تو والی بی بی وی ستا پلار دیر دیا تا ہوا دا ما ودو دو غصہ شو دا خوی بدکارو کا تر دور دا خوی دیر بدکارو کا چی تیو والی اغم لڑا درم چی دل دی بیا جڑ را که درم را گئی اند اغوا تی والی بی بی وی ستا پلار بولم وی ورو تو پک راو دل دار دل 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 سر والا والا ما اغوا اغوا خان دل اصدر دی رامی رو دا بی وی را دون بی چی شو کنا دا مکمل پرتا کشو اغوا ما تا اغوا ما تا جی صبر کن او دی بلوی چی خوری غلط کارو کن اده درم سر والا خورو ما داغه بی پردگای که شوکا داغه دوی پوشیم تو خبر بانه نو کم خالق چه خپلا خد بی پرده که نو داده دان تو دشمنان پیدا که دک قضیه با داده سر بی خوره باشه یا بنی آدم اولاد آدم خوده چه کم حکم کرده اگه که استاخیر ده کم شینه منی کرده اگه استاخیر ده کم شی وای او که ای که ستا خیر ده خپلی اقلیات مخو ما استعمالو پکی دو خدای حکمونو که چه اتوی خپل اقل استعمال که ده سر تباش بس شیطان ولی تباش اقل خپل اقل استعمال که آدم بابا ولی خوشو اگنا یعنی او لغدش شیطان او غیو دمی چه اللہ ما تا ماب کی اللہ ما نو دکشن انسان ده ده آدم بابا زیلم پکاری که باز وقت غلطیوشی که ده توبی و باسی نو اللہ پاک بی بچ کی اگر ای مخ کی دی لگ مخ کی دی لگ مخ کی دی انتباه و خیر برباد شی قد انزلنا علیکم لباسا فتاکر علی گلے میں پتاز بانی جاما یعنی پیدا کرنے میرا یو آری سو آتکم پتھائی ستاسو جام ستاسو بدنونا وریشا او خائص دے پا جاما کے سڑے خخکاری اخدم پا کے خخکاری خکول اخکاری کولی جامی والا اخلا طاقتی شیخ کولی والا اخلا ولبات التقوی او پیدا کری اللہ جامی دا تقوی ذالک خیر دا تقوی جامی چی داری را بغورا دا اصل لباس داری او تکتاو جامی دا چولی لوی لوی خزی او تقوی نیشتے نو دا سفایدہ یا سڑے دا جامی چولی تقوی نیشتے نو سفایدہ تقوی چی وا ام دقا جامعه دی بچ شی بخیتا اکا تقوی نو نم کدی جامعه چود سباب اینو واسلی تقوی سو شده سی عقیده او سی عمل سی عقیده قرآن نزدکی گی او سی عمل سنت نزدکی گی یعنی کس قرآن کتوحید او سنت نو نو دقا نور جامعه مامه دی بیا بیکار دی اصل جامعه دارا چی توحید و عقیده توحید وا او من پا سنت ہو نو تپ پٹی بس شیطان تا تا دا اللہ امداد شروع دے
او کدا غنو نو شیطان دا بربندی ذالک من آیات اللہ دا پردکل واشی او جامع چول آیات اللہ احکام دا اللہ دی بیان کر اللہ لعلهم یذکرون خام خج دی پن واخلی یا بنی آدم دا دویم تنبیه دی چه شیطان گر سا دشمن دی سا نیکه دشمنو آقا خوی دا جنت نویستو خود تا گر جنت نمحرومن که ظالمه تو خدای دا کتاب ندی افعل نکی تا پیغمبر سنت ندی افعل نکی جامعه نو نباسی یا بنی آدم و اولاد آدم لابتننکم سرخ کل لفظ دی یا بنی آدم یا بنی آدم من تا اللہ وی کنا لابتن دا صلاح من تر کلام کئی کنا اتی نن سبا عمران خان دی خسر دی خب آچا دی خب یو انسان دی چاگر کرتا تو یو پلان کیا تو سر خوشحال یعنی کہ دی پنوم پی جان دا خلق بوئی اگر پنوم پی جان پنوم پی جان دا بادشاہ سے با تو چی خدا تا تو پنوم بائی نیم تا تو یا بنی آدم تو با خوشحال نشی صحابہ کرام بوئی چی منگو اوگوڑ چی منگ سر اللہ خبرو کی نمنگا تلاوت شروع کو تو چی کلا منگو اوگوڑ چی منگا اللہ سر خبرو کو نمنگا موس شروع کو تو چی پا قرآن او سرد تیگ داغ بس تلاوتی آده خدای پا خبر پیگی چی اللہ تر خبر داو تا گگ ناس دا با گگی او گور باش دا سوی او چی پا قرآن نفی داغ بس بودی لگیا باز وڈا غری باوی یا بنی آدم اولاد آدم سخت دشمن دا مسلمان آغا سڑے چی دا قرآن نسڑے سڑے رئی ار سوک چلے سخت دشمن دا سڑے ستا دا نوٹ کئی کدی فلار دے و کدی رو دے و کدی مولا دے و کدی پیر دے و کدی شیخ دے و کدی زبرگ دے کار سوک دے آدھا کدی خودی دے خبر دے محرومہ کئی یا بنی آدم و اولاد آدم لابتننکم الشیطان لابتننی لا ترپننکم الشیطان وادننی شیطان ستاسو انی دین دے دین قرطبی مانا کئی لا ترپننکم الشیطان عنی دینی شیطان هم ده دین نوانده قرآن نوانده ایده سنت نوانده دین نوم ده قرآن و سنت کما اخرجا نو کلر اکرین جنت نبری و باسی نو کما اخرجا باو اکم من الجنة لکا جویستلی اس
او چې تا باندې لباد تقوا وی ته نه برمن پته وس درسي ښا مدر ته ما انه یقرن دا شیطان ویني تاسو هو دې وقبلو او دلان من حيث لا ترنم دا غدا تاسو نوی نه دی دره دا خطرناک دشمن دې تا ویني ته نه ني داغه د بچاو د پارسی شه ته قران وای چې ته قران وای نو بیا به ته ویني اته باندې ویني کله ته قران وای کنه بیا به ته ویني اته باندې ویني پوه شه خبره ما اوسه تا شیطان ویني که نه ویني ها شیطان ویني چې په لار را دی چې تا دوی چې قران لم مزه دا وسوږي تا و به ځنه کنه چې ودا خو غد دل سي دي نه خو غد غشه وی دی چې دوی ته لار را کوي کنه وستې ویني چې تا قران وې او دا ته نشي دی چې ګور دا خدا الله دوست ولی دی دې ته نشي مړ اته نه ویني اوس اته ویني هغه ته نه ویني لکه هغه ته دا نه خرج دی زه اړول شم نه شم اړول هغه پتا محنت کوي دا چې پتا محنت کارانه دی ان جالنا شاتین یکر منگردولی شیطانان دوستان لپاره کان چې ایمان راوړي د الله په کتاب باندې دادي د خدای کتاب سره تعلق نه ساتي دغه خلک چې شیطان دا شیطان دوستان دي ښه او د شیطان د دوستانو کار وځي و تاسو ګوره وایدا فعلوا فاحشه او کله چې کدا دوستان د شیطان فاحشتن یو کار د بیا د بیا کارو کې خلاف شریعت یا خد مون جور لبو یا چرتا مور دا پیر راوالی یا خد ل پیر راوالی انو قا اتو تا لک دا تک نو وای دی وجدنا علی ابانا مندل من پد خپل مشرا ان زما مشت ما با زما پلار بل ما مور مون جور لبو اتلا ادم ما بنی کو کورتا پیر راوستا زما دا مون مدا جمنګ نسبی بغیرت خلق دوی والله امر بیا الله حکم کړه موږ ته الله په دې خوشحالي چې پیر کور ته راوالې دې دا ایک بعد علما او بربند تواب تقریر کړی دا دغه تفسیر کړی چې بربند تواب باغی کو دا بیا ای ده دا دې ته تفسیر بالمصداق ها هغه زمانه کې د دې نبی اسلام دا یا هغه مفسرینو یو مصداق ذکر کړی فاحشین هم مراد یکم بربند تواب نه دی فاحشه مراد بیهایی ده هر خلاف شرط کار اگه فاحشه ده والله امران بیا الله حکم کرده من تپلی ما چه الله ویلی چه ده بربن تو اپنو کوئی یا الله ویلی چه پیر ده خدا بیا او ملاسه کور ترا ولی الله من تو حکم کرده قول جواب ان الله امر بالفاشا بیشک الله حکم نکی پا بیهای بانده اتقول على الله اوای په الله باندې اجتهاد په نفع گئی بل اقبل جواب قل امر ربي بالقسط او حکم کړی رب زما بالقسط په انصاف لوی انصاف توحید دی او رد شرک دی او لوی ظلم چې کوم شرک دی او اقیم جو الله او حکم کړی زمونږ رب چې ودرو خپل ځان او وجوه په وجه په معنا د ذات تا ادھر اقبل دانا الا اللہ اللہ تھا عند کل مسجد پنیز دار عبادت مسجد مصدر میمی دے او مراد نہ عبادت تے خام عبادت ہر عبادت کے اخلاص پیدا کر کہ قرآن لرا دے خاص دا اللہ رضا پارا کہ مز لرا دے خاص اللہ رضا وریا لنا کہ زکاة ور کے خاص دا اللہ رضا پارا کہ جہاد کے خاص دا اللہ رضا پارا کہ حج کے نوم لنا چې دا حجی شما عند کل په پنیر د هر عبادت یعنی اخلاص ځان کې پیدا کا او کوم جو کوم کې ویل کیږي یعنی نیت صحیح کا بس هر عبادت ته د دنیا شی ته لری کا نو جو څه اوتړه قران د دنیا لپاره بیا نه موږ د دنیا لپاره کې دا بس نو دي ادا بس قران و ودعو رحمت کوي الله مخلصین اللہ الدین فدا تعال کی خالص کہوں کہ اللہ لگ پل یا اللہ مدد کما بادا کم تعودون لکہ تنگ چی پیدا کرے تا تو اللہ پڑھن بھی دلوان بربن نو دارنگ و تا تو آپس شئی بربن بدئی نبی ساموئل چی دا قیام پر بخارک بربن بھی
پیابلی بھائی نہ سنا تھا بھائی جہاں اٹوپائے بہنی عائشہ بی بی رضی اللہ عنہ المؤمنین یا رسول اللہ خدم ہو یا خدم بے تو بنا پا تھا بھائی والے بخوری تو شرم مقامی اے عائشہ تاوے تاثلی دلی حالات دا سیدھا سن سے تو آئے اوت ہے سورت ابراہیم آیا تو جمو ہوتی نہ مقد روز ام لار تد ولیم ترپم واپیا تم ہوا آت نمبر تاری سے غالب موتی نہ منڈی بون کی بھائی موتے مقد روز ام دستر تو پشاڑ ہوئی سی کت بندش کت ہے لار تد ولیم ترپم سرگ رب نشور کے واپیا تم ہوا اڑو نہ بے خالی دو خواہشات نہ دا خد پڑے کہ بخاون تھا دا سڑی دا خواہش نہ رہی اور دا سڑی پڑے کہ بخص تھا خواہش نہ دا صورت نہ تا تو گر کل چہج دا لار شئی دا خص تھا تر بالکل لگے دلی خان ہم ستا تو آپ کوئی کالکانے کے بڑا گانی کارامیانے کنے کا در سوک چی تا تو یقینو کہ چی دا قواق کے دا انسان پر ذہن کے مشیرات لے بالکل دا گا دا قیامت کا علامات ہونے کے لیے دا غذا کے دور اور روب دے کہ بالکل دا خدے اور سڑی چوک دا شانتی کر دی تب واچے دا زما مور دا چم شری چم دوری تب زما خور دا چ کش رہی تب دا زما بچائے رہا بالکل حالانکہ خی خیستہ خیستہ خدی دش فلسطین اور شام اور ترک اور کم کب دائے اب بندر سر بالکل جخ تروانی بندر پاس را سوری دا شان لگا کا دیر زیاد رشی ہونا سب اخڑی را رشت سے امیر سب سکو اور بسام را شو کرن لگا لالا زیادی ہوتا اگر تواب ہو زیادی ہو اللہ پاک ہوتا خلق ہم زیادی ہمانگو یو کاش عربو کدا شیرہ پیدا جو اللہ اکمت بھی دی کنو گن دو ہما چے پا ملکون کدا پا بندیو لگئی چا اول و داکیری چکن کئی چکیری سنگارا دکا چی مشترک دو پر خود ناروا دا خود سو هم نو اللہ پا پدی خب ہوئی گئی یہ پکار دا چی پا دی اندستان و پاکستان و ترکو خاص کر ادا بنگلادیش چی دی دا پار خود خاص سڑے که نو لیج دا قیلی بارا که تا پوستان کو نو بیا با دا غدا دور را شم نو با نو پا قیامت که بدا تنی بیا موتین مقنی روزم لارتد علیم ترپم بیا ایشی خبر دا سی اساننده خوی تا صورتی ابراہیم آیت نہیں روستے نو کما بادا کو بادا کو ما اکا سنگ پیش پی پیدا کری وی بربند بربند او بید پیر نا بید وسیلی نا تعودون داس بوا فشی اللہ تا فریقا حدا یوڑا لدا چی ہدایت حاصل کد اللہ پا کتاب بان کے ناصل و فریقا حدا ایا بولا ڈرا حق علی مطلالا چی ثابت شو پای باگا حکم دا گمرائی مہر دا گمرائی پیولو علی شو اللہ کے کہ در شروع شو سخلق را لو قرآن لا اگر ہدایت حاصل کا آس سخلو کچی آئی پزد را لا اللہ والا مہرو دا والی والا مہرو اللہ انا مجتحد شیاطین یقین دا اینولو شیطانان اولیاء دوستان بید اللہ نا دا اللہ کتاب پرے گو دا شیطانا دوستان شو نو بیا قرآن لنو شو رات لے چی دو دون بیر دا قرآن لرا نگے گو رہا علاقہ کے نو شیطان پا اگر مسالت شو اللہ دا اللہ امداد تلر شو دیو دنشی پا دبان آخر کار مہر دا گم راو لگے دا واسا مونا گمان کئی دا غز برگان چاننا موت دای دی پسا ملار روان اوہ منگو دین خو منگو ما پکلی کیا و کسا خفیز دا ماسی زیده زبرگ شو ما تا وی چه تا دا کل چه تا پرگو ما تاو تا مریخ را کانا نا کانا وی توی بہر لاری یہ دل تا ما دل تا کار کی گئی کم دا کار کی گئی ما چا پیر دردو نکن دردو نکن دا خو انترا دیا ما دادا سلی دیوانے والی سراجو ما یہ ما سر بس ما دگر شب پرون ما تاو خان دلو ما تا کسو تا وی دا وی دا کن دا چی دا لکنے کی تبلیغ دا کارو کی مائد اللہ باندھا بس بیا ادنان تھا مالکا ادنانا گر رہا بس شزو اپری مو نو بیا چدرا لمنو بیا مولان سے براغ لوں نو مولان سے ارتوائی چی را تندے را دی پر چی خکولے گا ویسا کہ تندے وی خکولو میں وی ما پرے دی نور لور چا خکول کا وی دا خیم خا وی تندے دا خکولو ما یور دی نور لخکول کا پرون بیا مولان سے ارتوائی
نو ما دات خلق مشته اوی یا سمون منګه په سما لار کار په منګه خلق وک اخوات په دې نه فویګو چې شیطان د خدای د کتاب ناړولې دي سترګې په پټې کې شیطان دا سره نشه شیطان قال افرون چې ما تر دا کېده نه دا کنه مخ کو ساتلې خیدر و تر نه استو دا هم دې په عجیب شعر نو زه پوه شم دا خو هغه ته لاړه وزه زما پوه شم کار خو هغه وکړه او دیو ساده سره جوړه ما پتر هولې کا چور ته توا چې دین کار شروع کی عجیبا نو په پوه دوه ما په مشن باندې ما ته وای ما ته او چر چلو ما ته چور ته چې تا خو د ډیر خلک راځي او تر دې کلی ته ما دا چې هغه مونږ په مخه واخلو واسبونا دک چې دی خو چې ته قران لری کی په بل تر کې واړې غر کې کړو شیطان پہ مسالر گمان کا دے چن محتاد روان کالا ربنا ظلمنا وہ دوڑ والا دنگا کم ہے کم فلدان پارا ولم تغفر لنا كتب خنا كمنتا رحمن كفم بان خام خاشو منغل تاوان يانا قال بيتو ويلا كش يا زي با ساد فرد با دشمنان بي اساد پر پزما ككي لغن هو سيدل افاد تر وقت فور هاوي الله پديك و تا جوان تي رو اپديك و امري تا سو ادين و تا سو راو دي راو راو ستل کي گراو دین او تاسو را وست کی گئی یا بنی آدم اولاد آدم قد انزلنا علیکم لباسا یکن پیدا کړ مې ساز فر جاما یواری سواتکم پټای ساتو جامې ساز بدن وریشان او خاص دې جن کل نو کې وریشا وریشا وای دا قران کې ودا وریشا خدا خو و او دا اتب دې او ریش کم ریش وی با ریش وی تا ریشا ریشا و ریشا خدا نا و لباس و تقوی و ایده قرآن و لون که و ریشا دا و ریشا دا و دا عبد عطب دا پا مخ که بانا ریشا ام بیا مخی تا اسم ده و لباس و تقوی او جامع دا پرزگار هین یعنی دا توحید و سنت دا اللہ پیدا کرده ذالک خیر دا بہتر اصل جامع دادا کہ نور جامع دی اچولی ہوتا قانون بربند شیطان تھا ذالک من آیات اللہ دا فرد کو لا جامع چول دا دا احکام دا اللہ نہ دی اللہ دا اللہ حکم دے گر دا دا دبت چھ خبر نہیں دی خام خا تا پن واخر دا اللہ کتاب نہ اولا دا آدم علیہ السلام وان ریتا شیطان دا اللہ دا کتاب نہ لکتنگا چرائے استو ساسو مور پلا جان نو تاس بم باسی گورے یان دو انو ملی باسا اما لے استے او دی دوانا اغا نورانی لی باسا گو انجام دا شوی خود دی دوارتا بدن نہ دیو بلے نی غورتنا انو یقینا دا شیطان وینی تاسو دے او دد دا لا دا غدان تاس نی نی یقینا من گردولی شیطان دوستان دا فردا کتان لا گنون چی مان روی دا اللہ فی کتاب باندے اللہ تخپل امداد چت کی شیطان پہ مسلط کی وعدہ فعلو فاحشتن او کل جو کی دا ملگری شیطان دا دوستان شیطان یو بیہائی یعنی یو خلاف شریعت کار نوائی دی چی تو توی دا ولی دو کن نوائی دی وجدنا لی آبانا مندلی منگا پدی بانی دنگ مشران او اللہ حکم کرد منگتا پدی بانی و یقین اللہ حکم نکی پی بیہائی بانی آتا تو ہے پا اللہ بانی آج تاس پی نفی گئی وارا حکم کرنا مارا پہ انصاف بان لو انصاف توحید دے واقعی مجھو حکم حکم کرنا رب زمان چود رو اخپل زانون اللہ تا اندہ کل مجھن پنیز دا ہر عبارت انہی ہر عبارت چکے خالص اللہ لے کہو بل سلنا ودعوہو ارامات کوئی اللہ لہ پدا سیار کے چی خالص کہ ان کے اللہ لے اخپل دینا لکتن چی پیدا کرے تا تو اللہ پاول دا لہ بربن لگڑ تعودون واپس بچتا تو اللہ تا دا غشان تشتور بربن اس بنی بیا دا مال بان پاتشی
یو ډل چې هدایت موند د الله په کتاب باندې دنیا قرآن ته کیناست هدایت یو ډله ده چې ثابت شو پای باندې حکم د ګمراهی د شیطان دوستان شو یقینا دی نیولو شیطانان دی ونیول شیطانان اولیا دوستان بید الله نه بیدالین بید الله د کتاب نه واسبونه لگا دمرتینو ګور تاسو لگا دادا به بیا راړو ولا تتبع من دون اولیاء اته برم کوئی بید الله د نور دوستان دادا ته وګورو ځان و ان متخذ الشیاطین اولیاء من دون الله یګان دې نیول مونږ ته څه معنا کړو مونږ ته معنا کړو چې اتبع ما اندر لے کم ربکم ولا تتبعو من دونی اولیاء ولا تتبعو امد اتاتو بید اللہ دی کتاب او تا دیاری میں کوئی بید اللہ دا نور مددگار دا نور دوستان یو مانم دا کرو یو مانم دا کرو بیوتر ولا تتخذو من دونی اولیاء دو مانی شوی ولا تتب من دونی تابدارو که بید الله نه بید الله د کتاب نور دوستانو دوستانو یو معنا امنی ته بید الله نه نور مددگاران یا بید الله د کتاب نه بل کتاب پته مدی ا بید الله نه بل څوک مددگاران نه منندار اندر ته وګوره استاد ان متخذ الشیاطین یقین دی نیولو شیطانان دوستان بید الله نه الله کتاب ریخو شیطان مسلط کرو پتن ادای گمان کئی اینا متقض شیطان یقین نیولی دی شیطانان دوستان بید اللہ نا واسطا بونا گمان کئی دی انم دی چیدی محتون دی فسام اللہ روان وی کار خو منگو که منگلی اوچت کارو که